کله چې تاسو مای کمپیوټر یا لپټاپ کولاو کې پاغه باندې اتوماتیک دغه شانتي سافټویر رن شي او تاسو نو غواړئ چې ماته اتوماتیک دغه شانتي ټول سافټویر کولاوي دي نو هغه د لپاره بتا دا غي د لپاره بتا اوس څه غواړئ د لپاره بتا سو راځي ټول طریقه په دې ویډیو کې دا اوس تاسو غواړئ دا لپټاپ کولاو شو دي چې اتوماتیک په وینډو 10 کې یا په عرب وینډو کې تاسو غواړئ نو اتوماتیک پای کې سافټویر رن کیږي لکه دا ما کمپیوټر کولاو کو په دې لامه څه کار نه دی شروع کړی خو چې په دې کار شروع کوم نو اتوماتیک لکه زه دلته راځم اس یو ریفرش کوم یا ار څه کار شروع کوم نو دلته چې کوم دی دا ماوس هغه دغه شروع کی پروسس چې په دې مایسه کار روان دی دا بیزی دی یا سلو دی نو اتوماتیک تاسو ګورئ اتوماتیک دلته ما ته سکایپ کولاو شو اوس دا سکایپ هما کولاو کړی نه دی دا ما ته کولاو شو دا څه وجه ده کوم ځای نه کولاویږي یا دا به بندو د کوم ځای نه نو اې د پاره به راځو مونږه دلته چې کوم دا تاسو ته ښکاری دلته وینډو سرچ دلته ما کلیک کو یا دلته بتا سوری کې سٹارٹ اپ اس ٹی اے آر ٹی یو وی سٹارٹ اپ چې کله تاسو دلته ولي کې نو دلته بتا اوس ته بره دا آپشن راشي سٹارٹ اپ په سٹارٹ اپ باندې چې تاسو کله کلیک کړئ نو سٹارٹ اپ سره بدلتا ما کلیک کو اوس دا ماته چې په سٹارٹ اپ کې تاسو سره دا شیزونه کولاو دي چې کله هم ته کمپیوټر یا لپټاپ کولاوي نو تاسو سره به دا ټول سافټویر چې کوم دي دا به اتوماتیک کولاوي کېږي لکه دا کروم دی یا ور سره سکایپ دی یا مایکروسافټ ایج دی دا ټول سیزونه چې کمی دا به اتوماتیک کولاوي کله چې تاسو دا بند کړو نو دا به تاسو سره اتوماتیک نه کولاوي کی اوس که تاسو کمپیوټر ریسټارټ کوئ نو دا به تاسو سره اتوماتیک به دا سیزونه تاسو نه کولاوي ګولې چا غوښنه اوس راځم او دلته چې کوم دی دا کمپیوټر زه پاور اپ کوم دلته زه رالم او دا ما پاور اپ چې پاور اپ ما کو نو اوس ګورو شټ ډاون شټ ډاون ما کلیک کو نو زه اوس ګورم چې دلته ما سره دا څومره چې سافټویر دي دا اتوماتیک رن کی کنه هغه اوس ما سره نه رن کیږي او دا شان وکولاوي اوس تاسو وګورئ اوس په دې وینډو 10 کې به ما سره هغه اتوماتیک هغه سٹارټ اپ والے چې څومره سافټویر دي اتوماتیک به هغه ما سره نه کولاوي اوس تاسو وګورئ زه کولا شو سیستم خو دلته که زه هر څومره ریفرش کوم یا هر څه کار کوم دلته ما سره هغه سافټویر اتوماتیک نه کولاویږي کوم بچه کولاوي دي هغه مونږ به د کم ځنه بندې کړي هغه مونږ بندې کړي دلته مونږ ولیکو سٹارټ اپ او سٹارټ اپ اس ٹی اے آر ٹی یو وی سٹارټ اپ چې کله تاسو لري کې دلته سٹارټ اپ اپ راشه دي نه تاسو کو واپس کو راول واړی چې زه کمپیوټر کولاوم اتوماتیک ما تر دادا سافټویر کولاوي کی یا دادا اپلیکیشن کولاوي کی نو هغه تاسو د دې نه کولاولې شي واپس